Tak da ya kana. Vasa. Ha. Ora ci do cale voci che avera tonku. فیسبوک پیج ایډینا او کدی ته د خیر اخره ورسیدو
الحمدلله کلی تر ورسیدو او بلیاره مو شګه اپ شاپ ولګو بس نن چې کوم دی مو ته پورټی شوی و په ریسټورانت هوټل کې او د ټول ملګری مو سره لاړو خټک دا پکې او د ټول شوته ملګری نورو وی ګوره خټک ګاب شاپ ولګو خټک دی پکې دسه سړک جوړ دی الله نه خیر وی کنه دسه سړک ها خیر موږ ټوله موږ د شپې نه وای خټک ما شاید وی کیش ولي دګ چې کله غمی ولګي اپ لا او دی پلا او پړک بو وای او مې ته زړه پټه تیر کی تو سی به سړک پاو سر څنګه مزه کوي او وی شره تر د شرکو د سړک نه ده شګو نه لاندې ګډ غني او دغه نه شکوټه پر پوس پوتې ده او اخو ما ته پاده چې په وارس کې صحیح کی صحیح ده یو کی وی سپیډ ریکارډ ده بالکل او به شکوټ ولړنګ گئی او آی وی ار سپور شو او او بابا کې شو دا مخ خپل او خپل غمی ولې گئی او مې ته زړه پټ تر کی واه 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 بابا بابا مزه ته وګور مخ ته شرم ولې دی کې بیا څنګه مزه سره کوي بل خبره نه دی چې دا ډېر صحیح کار وشو دا هو ته د روډ ولې سره خبره وکړه نن د پټې ولې سره د خلکو خبره وکړه چې څنګه دې ورې زی ته څنګه تیر شو شاته تیر شو کنه پور دا پورټی چې وښه کنه نو تو ته پورټه مزه ډیر کله کډیر نه کله روټه دې چې کومه خوړه کنه دی خوړه صحیح وو که صحیح نه وو سکه مې به شه پکې ما خو می خینده او ما جیت می سکو ما جیت خو نه وکړي به څه کو څه زور کوبره پکاول خو کوبر نه ده ورا شو ته چې دا یو بل نوځه د کیمرا نه دغه دې دغه پکې صحیح نه وو کله دغه دې وګړه کوین نه ده را مخې چې را کیمرې دا نور په شاور تا پشاور کې خړلې وا پشاور کې خړلې وا به به نو خړلې مزه پتی دا خړلې وا دا لا ته کدي نه خړلې به مزه نه خړلې به دې مورې پړټو چې خټک د پکې وچا خټک د پکې وې مو راته څه کوي پرې اړو مړې نه کړه تی کاني د نه پریشو به هغه چې هغه چې دی خپل پوسکو ما غته پوسکو ما څه فزل ګریم یو فزل ګریم پاره یو دا ولو پینو فزل ودي خړلې وا و دوړ خړډو به ځکه کبرو کو وای وی وی وړه په صاحب خوا ما نه خوراکي شه او زګ نه نو کیمرا نه چې بس ما خپل قسمت خوړو کنه قسمت یو دوا پټي مې غوښو ور کله جه و کډې رغه دوا کیلو یې دی دوا کیلو و ځډې دا خورا دوا کیلو کټ کې و ځل زر زر شنه ته امو ریکارډینګ کو زر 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 امني په شروع ما زړ و دې وټه ختم کو را ها ورګه پښتو دې په هغه سره وای خبر دا غاب شپ مولګو او کله تر ورسېږي دی خیره سره زړه راوړي ګوټي ګنان په چړې باندې دی بډي ګوټ سرته او شو بس او ملګری په دې مقاله شکم او آنلاین دی کې شي په کورونو کې سب بيزي وي مې دې جدل دا کې او د بار ملکونو ټیمونو کې فرق ته دا یو بیل بیل ملکونو چې کوم یو څو کې سره ټیم سره فرق وي او بس ټول ته مو یې طرف نه ډېر ډېر دا وسره مونږه بس یو یو د ګروپ په پار ځای کې دی خیر از راو زر او وزیر مې سلامونه وعليكم السلام یک نی په چړې دا غره راوخه تو اډې ته نشدو ان شاء الله تعالی او باندې بنچ ډټسن پکې ویډاوډ اٹک ما اګ پینځه دنه بادام میچت کو کیر نه دغه دغه چاله دغه دغه په موډه کوته مالګه زه اون ته خو ما زه ډو کم نه تا که سایه ما نشته ته او مارکیټ باندې نو ستي دغه په هوټل کې نو ستي مخامخ وینو وای دې نو ستي مالنګو ساز نو ستي دا وی ټول په جنین بوجره او باندې نو پچات ویډاوډ ده سټینډر کوم کمانډو دی اندره پوسا پوسا دا وی میټم راوته او پرویز دم راوته چای والا تکوینه جی دسی اٹیو دسی ډاکټر ګون کی کیدا خان څه ته بشویر راتاو شکه ها په ډاکټر راتاو شکه نو شه مجید ته وسه ولا دا کیدا دا زو سم ته نخپل ولا زو زیر دوګون کی ورګه ته
тера со кисту и го суи бада на шрајбо со. Чавира може да не бе кушу бас. База но за по горе одро мада. Да штоло малгаро дера дера манана шукрија о иншала бенни клип сарабези риџу тараги боре алла хафиз алла памон.